الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم. تفصيل ذكر كيد مثال لفرمي هرشي مؤمنان تيغي كويه جدا مثال حق ده أنه مثال تزمير راجي ده عدوين احتمال ده شهودا راجيشي أن يضربت أنه دا أن يضربا الحق من ربهم. ده فرمي أما حرف يفسر ما أجمل ده أما كدري فايدي ذكر كيه يو چكم ده أما دا حرف ده تفصيل ده پارا تفصيل إجمال غواري تو أما حرف ده دا تفصيل ذكر كيه ما أجمل كم چه ده مجمل کرده بي ده أغا إجمال پا ده كي تفصيل بي عام ده كلب ده أغا إجمال پا لفظ كي بي او كلب ده أغا إجمال پا ذهن كي بي یو سړی په ذهن کې ډېرې خبرې را جمع کړې دي اجمالي ذهني دي بیا تفصیل شروع کی اما فلان اما فلان دا په ذهن کې جمع کړې دي چې دا پنځلس ملګري د کمرې او د یو له پنځه سوه روپۍ ورکوم دی بل له چار سوه ورکوم دی بل له دوه سوه داسې وي دا ستا په ذهن کې دي تا پیسې را ویستې لکه دا واله اما فلان په لهو خمس مئه و اما فلان په لهو اربع مئه دا اما چې تفصیل د پاره په لفظ کې وتا سره دی ویلي دا تفصیلی ذهني د پاره او کله په لفظ کې داسې وي اجمال ذکر شي بیا د هغې وضاحت د پاره تفصیل کولی شي نو دا هر د یفصل ما اجمله یو پیدا دویم یؤکدو ما به صدر دې تاکید پیدا کوي د هغه چې په کوم باندې تصدیق د اما راغلی اما چې کومه جمله کې راغلی دا جمله د هغه تاکید وي او دریم ایت زمر معنا شرطی په دغه معنا د شرطیت هم پرته هر کله چې په دغه معنا د شرطیت وا نو ولې سالکا یو جابو بل فائ د دې په جواب کې فام راتلی شي ځکه فا جزا یې وی دا د عتب د پاره نه ده بلکې اما شرطی شو نو فا جزا یې برز نو قال سیبوی دلته چې کوم د شرطیت معنا پیدا کول د پاره سیبوی قول نقل کینا فرې اما زیدون فزاهبون د اما زیدون فزاهبون زاهبون دا خبر د پاره د مبتدا ده په هوا زاهبون نو اما زیدون په هوا زاهبون دا اصل کلام څنګه ده معنا هو مهما یکون من شیئن فزیدون زاهبون اصل ترکیب دا سی ده نو مهما یکون من شیئن دا فعل شرط ده فزیدون زاهبون دا مبتدا او خبر د اجازه ده نو فزیدون زاهبون دا اجازه شول اوس دا فعل شرط حذف شو مهما یکون من شیئن او د دې په ځای باندې اما قائم مقام شو نو مهما یکم من شیئین د دې په ځای د اما قائم مقام کو نو سبب وای اما فزید زاهب دا کلام باندې اوس چې دلته مو کتو اما چې کوم د شرطی دی فا جزائیه ده د یو بل سره متصل شو دی په اتصال خو دی نه خوښی د پاسری د پاره مو داسې وکړو چې دا زیدون زاهبون مبتدا او خبرو دا مبتدا مو تر مخکې کړه او دا فاجه کوم د مو خبر ته واړه ولا نو دا سی مو اما زیدون فزاهب حصر کې دا فاقو فزید باندې وځه کې دا جزاء او جزاء جمله وی زیدون زاهبون خو چون کې التا پرشت حذف شو اما را له هغه داخل شو ډایرک په مبتدا باندې او په دغه مبتدا باندې په هم داخل وو نو شرط او جزاء دواړه جمع کول په داسې شکل دا چې کوم دی غوره نو نو ځکه دې مینس کې پاسیره پیدا کړه چې مبتدا یې تر مخکې کړه او په جزایه یې وړه وړه خبر ته نو ترکیب دې جوړ شو اما په زیدون زاهبون نو دا زاهبون ته اشاره کوي چې دا خبر د مبتدا دی اغه و زاهبون لا محاله و انه منه عز ثمنا دا د عزیمت دی چې ته دا وای مهما یکون نو خامخا که یو شی په دنیا کې وی نو زید بزی که یو شیز په دنیا کې وی نو زید بزی د سمانه ده دا زیاب د زید تا معلق کړه په وجود د شی باندې او وجود د اشیاء خو یقیني دي زیاب د زید یقیني دي ځکه تعلیق د یقین پسې د یقین پیدا کوي نو ځکه فرمایي چې وانه منه عظیمه د عزب دي چې زما وکان الاصل و یا اصل دار چې کنه دخول الفای علی الجمله دخول د فای په جمله باندې نو ترتیب خداو چې مهما یکم من شی فزیدون زاهبون اصل دا جمله لانها الجزاء لكن كرهو لكن دوی بد وګڼه الهها حرف شرطی چې دا فا د نزدیکی حرف شرط تا
نو اما په زیدون ویل دوی چې کوم د کریه او بدګړي نو په ادخلوها علی الخبرې نو دوی په راوغستله د مبتدا په ځای باندې په خبر داخله کړه او عوضو المبتدا داغه په عوض کې مبتدا وګرځوله دا د شرط نه مخکینه شرط حذف شوې ده نو مبتدا داغه په ځای باندې عوض کړه لفظاً لهذا اما زیدون نو په ځای باندې تیر جوړ کړه وفي تصدير جملتين به دا فائدہ بیانې چې دا دوه جملې د ذکر شوې دي په اما سره په اما الذين امنوا رسته پس ربا دی او اما الذين كفروا دا دوه جملې دي دا دوه جملې مصدر په اما سره ولې شوې نو دا غي فائدہ بیانې تصدیق جملتين به په اما سره احماد یو پیدا صفت ده ل امر المؤمنین دا صفت ده د مؤمنانو لپاره نو ځکه ذکر کیږي اما الذين امنوا دا غي ایمان پته ولګي او اما الذين كفروا دا د کافرانو پته ولګي نو احماد للمؤمنين او سره و ذم بليغ للكافرين دا ذم بليغ د کافرانو لپاره یو پیدا دویم احماد به امر المؤمنين و اعتداد بعلمهم او سره دویم پیدا ده چې د دې مؤمنانو چې کوم دي اعتبار دا غوی د علم دی نو د علم صفت دی نو ځکه اوس دا ذکر کوي چې فیعلمون دا د غوی سره صفت هم ذکر کوي د جمله په دې طریقې مصدر شولا یو حمد دی د مؤمنانو صفت د مؤمنانو دی چې اما الذين امنوا او دویم د دې سره چې کوم دی دا غوی د علم اعتبار دی چې دوی علم هم معتبر دی فیعلمون دا قره کې دا دواړه پیدا دي د کافرانو په شان کې مې لشي د اما الذين كفروا کې جزام البلیغ و دل کافرین زکو ویلی شو چې و اما الذین کفروا علی قولهم و الزمیر و فی انهو زمیر پا دے کہ چا اما الذین آمنوا فیعلمون انهو دا ہو زمیر چا تراجی ہے و اید المثل تراجی دے مثال تا یو اول لی ایز ربا یا پا کہ زمیر دے تراجی دے ایز ربا تا من قولهم والحق آیت کریمه کې دا ټکی راغلی انه الحق دا حق څه ته ویلی شي الحق الثابت الذي لا يسوغ انكاره دا هغه ثابت دی چې صحیح نه وي دا به انکار حق دی ته وایي چې یو څه داسې ثابت وي چې دا به انکار دا حق دی هلکه دا بله پشتي بجلی شتي بلې نه مني نو ته خپله وګوره دا داسې حق ثابت دی چې لا يسوغ انكاره دا به انکار جایز نه دی بیا دا حق يعم الاعيان دا ثابت ده هغه ته چې کوم اعیان ثابت دي والاعمال الصائبة او دا رنګ اعمال ته چې هغه حق دي والاقوال الصادقه دا شامل ده اقوال الصادقه او ته دا معنا دا شول چې دا حق دا په اعیان کې ابرازي دا په افعال کې ابرازي دا په اقوال کې ابرازي دا استعمالي کې چې کوم ده په اعیان کې کوم سیس چې دا عین یو ذات وي افعال صائبات كم حق افعال اقوال صادقه من قولهم الذين راوت الى كم حق الامر سمنا اذا ثبت كان جرا ثابت ومنه صوب محقق او دليل تك نروت الى صوب محقق محقق سمنا صوب محقق منا محكم النسج تشوذلي مضبوط ديكلك ودري شوي كفرا واما الذين كفروا فيقولون هرج كافران دي وي كان من حقه اعتراض دفتي اعتراض دا واردیږي چې اما الذين كفروا دا مقابل د اما الذين امنوا دي هر کله چې دا غي مقابل نو بیا مناسب عبارت دا چې الته ذکر کی اما الذين امنوا فيعلمون دلته فکروا اما الذين كفروا لا يعلمون الته يعلمون دلته لا يعلمون بس فکروا او دلته خو الله فرمي فيقولون وي دلته لا يعلمون په ځای باندې دا يقولون ولي ذکر شوی دی نو دے وجہ ذکر کہ کانا من حقی آو اما اللذین کفرو فلا یعلمون دا فکارو لیو تابق قرین ہو دا فارا دے چھ دا موافق شی دخپل مخینی قرین سر اما یو قابل تسیم ہو دے مقابل دخپل تسیم رہ شی اگر تسیم ہو چھو اما اللذین آمنو دے لیکن سر جواب کے لیکن لما کانا قولهم ہر کرا چھ دوی دا قول چھ ہادا دا چھ یقولون ذکر کی دا دلیل واضحا على کمال جہلهم دا واضح دلیل دا وی پا کامل جہالت بانے عدل بدا با عدل عليه على سبيل الكناية عدل بدا با نشوه ده وجه الطريقه ده كناينا ليكون كالبرهان عليه ده بشان دهشي مانا ده لا يعلمون بزيبان يقولون ذكر شو
د دې يقولون سره لا يعلمون دا لازم دي نو ذکر د منظوم چې يقولون دي مراد نه لازم دي چې لا يعلمون دي دا ذکر شو په طریقې د کنایې سره او سی ذکر کول په طریقې د کنایې سره دا کې ابلغیت وي د فرمایل یکونه کالبرهان دا په شان دلیل بشي.